ګره دا د باټوم ویټ او دلته یو اندازه جوچه یو اندازه لري چې په کوم اندازه کې چېرته هغه نه وي جوچه خلي اتومات جوچه خو داسې نشي خطا چې پسې وویغلي ټوله خو یو اندازه خلي په کوم ارتفاع جوچه واخلي د هغو نه وروسته که کاټ وي که پیل وي هغه د کاټ پیل هغه د سلوپ دی چې بیا په پروسیکشن کې انشاءالله درته هغه کوم نو اوس ما په د یوه کې تغییر کوو کولی شئ چې تاسو دا د نورو دپاره هم څنګه کوئ کاپي کوئ ځکه د یوې دپاره تغییر شو کاپي هم یې دو ته واچوئ دالې دا واخلئ کاپي هم یې دلته واچوئ اوس دا ټایم چې یوه ساحه کې هارد راک دی دا واخله کاپي یې که دلته یې واچوئ د هارد راک دپاره بیا سلوپ تغییروئ که نه د هارد راک دپاره سلوپ تاسو څنګه کوئ دا د ته راغلی دی مثلا دا ټایم چې بلاستینګ دی 0.2 صحیح شو پیل خود غلطه مثلا څه نشته دی که بیم بیا که پیل وي په یو قسمت او باک سلوپ یې چېرې دی باک سلوپ چېرې دی دا دی که نه باک سلوپ څلور دی زه ټایم چې دا 0.2 اوس دا که دا ټارګټ وي اتومات به دا کاټ خلي که دا ټارګټ نه وي دا نور کاټ واخلي دا خو دې واخیسته که نه ور دی کو اوس بله خبره په دو کې دا چې ته دلته په نن ټارګټ کې که نن ټارګټ وي نو څه یې واخلي ته نو همدغه کاټ فیل واخلي دلته بیا څو حالتونه نور دي ښه بیا به دلته داسې راشي کنډیشنل ته کنډیشنل کې به کاټ فیل ورته اډ کړي کاټ او فیل دا یې کاټ دا به زه یو ورې د دو زه مو کوم مو دلته به وچسپوم بیخي دا لرې دا راغله که نه دا دی دا انتخاب که پی آر پراپرټي ووایه ټول یو څه زیات که مثلا لاس یې که چې زیات شي ووځي داسې ووځي او د دو زه راشه دا څه هغه لري ګوره یو بل هم ورته اټکوم هسې شو یو بل ورته اټکوم کنډیشنل کټ دا دی او دا انتخابوم صحیح شوه دلته یې طول ورکوم مثلا د 15 په اندازه او سلوپ ورکوم مثلا 0.15 چې داسې دو خواته اخته یو مثلا 0.15 نه 2 ورکوم چې دو خواته ښکته راشي که نه یا که هغه کې زیات که مثلا نن لاس ورکړي دو خواته ښکته چې راشي دا طول یې ورته زیات که مثلا ان 15 لاسي یو بل هم ورته اټکوم دلته راشه په نا ټارګټ کې خو موږ تاسو پیل هم لرو که اوس هغه کې پیل وي خو پیل باید واخلي دا چې کله انتخاب کړو دلته کټ نه ورته پیل واخله دلته چې څنګه اټ کې پیل داسې ښکته اخلي او اندازه هم ورته ورکړه مثلا لاس اندازه یې څنګه یې وانخیسته دا واخله لاس دا ښه اوس مې دغه زیات ولې رسم کړل نور هم رسموی شئ کټ مې 2 ولې رسم کړل 2 دانې کټ او پیل خو مغه یو پیل دی دا کله چې انتخاب کې دلته راځي دلې خو به نوم ورته ورکړي چې نوم یې کټ دلې خو دا ټول دی دا ټول دومره مهم نه دی یو په نسبت یو دا رسمول دي دا مهم نه دي کټ مهم دی چې کټ دی او د 0 نه تر 9 وي دا مفهوم دا دی چې زه ورته وایم چې د 0 نه تر یو پورې چې کټ و دغه ټارګټ خله او که د یو نه مخ پاخوا و کټ د یوه نه مخاخوا چې هر څه و بیا دا ټارګټ خلاص څه رقم کټ د یوه نه زیات و کم څه رقم مفهوم یې پوه نه شوی که نه دغه موږ تاسې یوه مقطع ده صحیح شوه درېیم دی ده دا د اگزسټینګ ځکه ده په دغه ساحه کې انجینر صاحب که تاسې چیرې په دغه ساحه کې ګرین دا د کوریډور په شروع کې دغه ارتفاع د 0 نه تر 1 پورې وي نو دا ټارګټ خلي که دغه ارتفاع زیاته شي دلته کټینګ زیات شي که نه مثلا د 1 نه زیات شي بیا د 2 هم خلي بیا داسې دي چې کله ته 1 نه زیاتېږي انجینر صاحب موږ عموما دغه دوم ټارګټ ته داسې هغه ورکوو یو کار ورکوو چې دا هلته کله چې دا 1 نه زیاتېږي دغه ارتفاع خو دغه
ساحه زیاتیږي دا اوبه راځي د سړک تخریبوي بیا په دویم ټارګټ کې داسې د سړک ته یو کار ورته ورکوي چې بیا دغه کار به واخله دلته بعض ساحاتو کې چې کټینګ زیات وي اوبه راځي د ساحه تخریبوي بیا زه ورته وایم چې د دویم ټارګټ خلا په دویم ټارګټ کې زه یو شی ورته معرفي کوم یو هغه ورته ښیم چې داسې کار واخله یو کار سمکاري چې کله اوبه راځي د سړک به هغه څنګه کو تخریب نه شي چې کټ زیات شي خو دغه ساحه زیاتي که نه د دغه ساحې اوبه راځي کله چې راشي به د سړک په ځای باندې لهږي که نه نو زه یو ټارګټ ورته معرفي کوم دا چې دغه ټارګټ ورته معرفي کوي کټ مفهوم دی دغه شی دی چې زیات مې ځکه ورته معرفي کړي دي چې ارتفاع تغییرېږي د کټ نو ته کولی شې زیات مختلف از 1 متر زیات نو ته کولی شې چې دا ټارګټ ورته معرفي کړي یا کولی شې چې د 0.1 از 1 تا 2 دیگه از 2 تا 3 باز دیگه بل ټارګټ هم ورته معرفي کړي خو عموما د 0.2 پورې چې ارتفاع کم وي موږ هماغه یو ټارګټ هغه ورته معرفي کوو چې کله زیاته شي بیا دا بل ټارګټ ورته معرفي او دا به کټ مې لکه مثال کرم یو پیو کې لکه داسې رواني که نه مثال به که دا دویم شي هغه به هغه بل هغه خلي داسې خو لکه نه یو په یو کې مفهوم نه دی چې یو په یو کې چې ارتفاع 1 متر شي یو ساحه دا کټ کوي هلته دې داره کټ وکړو 1 متر کټ دی وکړو هغه اول خلي که 1 متر زیات کټ دی وکړو اتومات د دوام خلي دوام ټارګټ خلي اوس دا چې کله پروسیکشن کې شي خمونه میرسه اوس مفهوم له فوش وای چې دا دوام ټارګټ د دوه خاطر چې کله دا ټارګټونه موجود نه وي چې دا دوه او درې نه وي بیا داخلي دا نن ټارګټ دی کنه نو زیاتره وخت تاسو نه پوښتنه کیږي چې دا نن ټارګټ کې هوریزونټال کټ دا مفهوم څه دی دا ولې دوه درې کټ ورکوو ته ورته وایي چې تغییر د ارتفاع خاطر کله چې د کټینګ ارتفاع زیاتیږي موږ کولی شو چې څو دانې ورته مفهوم پوه شو انشاءالله و چې دا کله جوړ کړل دوی ته به هغه ورته هغه ته د بینچینګ دی هغه ته د زاویې کول او هغه ته کوم بیخي ته ګاډ واټ شي به دا وکړو بیخي ته ګاډ واټ نشي ښه بینچ وکاوم بیا څه ما یو بل ټارګټ وکاوم چې بینچ صحیح شو اوس مې ووایم چې کله تاسو په یو دیو نو ته دوه چوخته کیږي دریم ورته وکاوم بیا بینچ ورته کوم بینچ هم شته کوم چې بیخي به ګاډ واټ شي تاسو نه کوم دا کاپی کوم مثلا دلته یې وراش کوم دا کاپی کوي د دوه ځایونه دلته یې کوم دا کاپی کیا دلته یې ها صحیح شو ته څه مشکل نشته ان شاء الله اوس به دا ټول تاسو انتخاب کړئ رائټ کلیک به وکړئ یا دا تاسو پر میرور کار وکړو کنه دا چې کله دوخته میرور کړ یو کار وکړئ چې کله دا تاسو انتخاب کړئ پراپرټیز ته ورشئ د دوه نمونه چینج کړئ دلته رائټ نه دی لیفت یې کړئ دا ځکه هلته بیا په لیفت کې تاسو ته راځي کنه مثلا دا انتخاب کړه دلته ورشه لیفت او دا انتخاب کړه دا هم څنګه کړه لیفت او دا نن کنډیشنل دا نن کنډیشنل واخله دا لیفت کا او دا بل دلته رائټ صحیح شو اوس خدای تاسو ورته معرفي کړ چې دا ټارګټ ته تاسو خاطر موږ ورته کړ کله تم په اسمبلی کې جوړ کړ موږ تاسو اسمبلی جوړ کړ اوس به دا اسمبلی څه می کوي ورته معرفي کوي نو موږ تاسو ورکړو څه په نوم باندې و پی اف نیو کوریډور او نیو اسمبلی خدای ما بلد خسته کنه فول پرایمری روډ فول سیکشن په نوم ده کنه اوس دا ته څنګه ورته معرفي کوي دا له براشه کوریډور ته نوم به ورته ورکړي مثلا نیو کوریډور الاینمنت ورکړي کنه نیو الاینمنت ته موږ تاسو د نیو الاینمنت په نوم باندې دی ډیزاین دا ته مشکل کا پېښ شوی وي دا له به تاسو دا ډیزاین لاین ته معرفي کوي یعنی ایگزیستینګ ته به نه معرفي کوي که تاسو خاطر اوس موږ تاسو په پروفایل کې لورو کنه یو ډیزاین لاین لورو یو ایگزیستینګ دی بالکل کدا ته ایگزیستینګ ته معرفي کې دای ډاټا کې به په دوی هغه ته هر څه پورته کوته کوي دا نه کاټینګ چې ته چې دلته د پورته کې یو ښکته کې هغه په موږ ځای ولړوي موږ ساحه کې وښه نورم ته نو دلته کوشش وکړئ چې تاسو ډیزاین لاین ته معرفي کوئ اسمبلی
کومه یوه اسمبلۍ ورته معرفي کوئ د دوی ځکه دا نه وي دغه بټن وخورئ دوی هغه کوي انتخاب کوي داسې او دلته ما نور هم جوړه کړې وي ځکه ښرغلي دي که نه ښه اوس کوم سرفیس دی ټارګټ سرفیس موږ تاسو اگزسټینګ سرفیس اوکې هلته یو بټن وه چې هغه اډ بیسلاین اډ کولو که هغه مې ټیک مارک ولیکه دغه بیسلاین نه اډ کړی ټول په یوه خط کې درته راغلي اوس اته اډ بیسلاین شوی ګوره د صفر نه دی په څو پورې تدوده یو به دا ورته ورکړو چې کروس سیکشن واخلي ښه بیا به دا سیټینګونه وي په اسمبلۍ جوړولو خو مشکل نه لري انشاءالله ټارګټ نان ټارګټ په منظم جوړ کړئ بیا به اوس دلته راشئ پلان ته هغه مې ورته معرفي کړی دی خو دلته ښایي نه شو کیوي نه که نه تاسې راشئ دلته کوریډور انتخاب کړئ رایټ کلیک کوریډور پراپرټي اول په پارامتر کوډ ته به راشئ دلې په کوډ کې بیسیک نه دی یو بل شکل ورته واخلئ ناس چې شو یې کو هلته ځکه بیسیک یې آف کړی بیسیک آف دی بیسیک آن کې یعنې دا د یو شکل یې واخسته تقریبا یو شکل یې واخسته تقریبا بعضو کې پیلنګونه دي بعضو کې کټینګ دی داسې تقریبي یو کوریډور راغلو نه دی که نه کوریډور نه اوس دغه د کوریډور ډسپلی نه ده دغه رنګونه دا د کوریډور ډسپلی چې مثلا دا رنګونه ښایي د سنټر لاین یا د پیل یا د کټ دا په فیوچر لاین کې تاسو راوړل شي تاسو دلته انتخاب کړئ پراپرټیز یو کوډ دی یو فیوچر لاین دی په کوډ کې تاسو دغه کولی شئ چې څه شی کار وکړئ یو دا چې دا انتخاب کوي خو دا چې کله په خیر څه موږ تاسو هلته کروس سیکشن وباسو ښه معلومېږي ښه دا په اوس موږ فیوچر لاین فقط کار کوو فیوچر لاین کې ګوره دلته دا د فیل په شنه رنګ ښودل شوی مثلا دا د جوچې شکل په دوه رقم ښودل شوی دی دا ټول د دوی تاسو تغیرولی شئ دلته بیسیک هم شته اوس مثلا دلته دې ته وګوره ډیلایټ دغه خطو ته وایي موږ چې د کټ پیل خطونه ورکړل دوی ته ډیلایټونه وایي دا مقطع ده که نه دلته هم داسې دوه ډیلایټونه ونیو دلته چې کټ پیل مې تغیرول اسره سره دوی ته ډیلایټ وایي ډیلایټ دا معنی چې چېرته پیل وي خو پیل خلي که نه د دغه پیل خط ته دوی ته ډیلایټ وایي که د کټ وي د کټ خلي نو دا په یو رنګ دلته ښایي ته دوی ځه موږ تاسو مقطع ده ته دغه ځه پرې دا ده ته دوی ځه او ته دوی ځه مثلا موږ تاسو مقطع ده دا شین خط هغه خو ته چې دی یا پیل دی یا جویچه ده یا رشننګوال ده یا کټ دی هغه یې ډیلایټونه دي اوس که ته د پیل ډیلایټ ګوره ډیلایټ پیل په شنه رنګ دی که نه دا یوه ډسپلی ده دغه دا ضرور نه ده چې ته وایې چې دا زه تغییر نه کړم ډیزاین به دما غلط شي هېڅ نه غلط دي دا ځان دپاره یو ښه ډسپلی ته جوړولی شي کولی شي دوی ته بیا اوس دلته کوم چې مواد هم ورکړو ښه دلې راشه د دوی ځای نه ډیلایټ وکړه شین رنګ ده که ته دا آب کې نه راځي او که ته دا تغییر کې تغییرېږي هم داسې خو عموما د سټنډرډ د سولټوټي په هغه کې د پیل دپاره شنه رنګونه دي او د کټ دپاره په سره رنګ باندې ښودلي نو ته کولی شې چې دا ورته هغه کې تغییر کې ده هغه فیل هغه د وینې زیړ خط کې راغلی بیا فیل هنګ ده یا دا هنګ دا یعنې دا ټول ته کولی شي چې تغییر کې ده رنګونه مثلا په دو رنګ دا یوه ډسپلی د کوریډور په پلان کې ده که چېرې په سیکشن کې بیا تغیروي هغه بیا په کوډ سیټینګ کې تاسو یې څنګه کوئ تغیروئ دا د ګویا وینه شنه نشته اوس ټول داسې یو رقم ته زیړ رنګ یې غوره کړو که د کاټ دپاره کوئ د کاټ هم تغیرولی شي اوس دا رایټ کلیک وکړه ښه اوس به زه یورې فقط یو سمپل لاین ته ور لورو دلته چېرې لورو که نه پلچک نه لورو دا دی د دغه دونه به کروس سیکشن خلم ده بل سمپل لاین اچوم چې دا موږ چې میکروستیم داسې چک کوو بسیتو کریټ سیکشن یوه کروس سیکشن خلم ښه د کوم یوه نه خلی یم د دغه نه خلم ده ښه نو شای نه ورکوم ځکه یوه ده که جېرې جوړوم بیا یې سم منظمې جوړوم اگزسټینګ دی یو بعضې وخت دلته تاسې دا نه اگزسټینګ دی وینې ولی کوریډور نشته کې کوریډور سرفیس نشته کې دا شی هېڅ نشته دي خو که نه وم په مخ لاړ شه ځه بیا زه وروسته ورته طریقه راښیم څه خلې ورته اټکوې دا کروس سیکشن دې دلته واچوه نه
ویني فقط اگزیستینګ د کوریډور نشته کې هلته وو ته نو اگزیستینګ وو بعض وخت تاسو کراس سیکشن یې واچوئ داسې مشکل سره مخ کېږئ او یو دا چې دلته کراس سیکشن کله چې ښه کوئ دلته اوس مې هغه 200 واخلئ چې ښه چک شي ښه معلومي ده کراس سیکشن یې په 200 مې کې اوس کې ښه ښکاري ښه بعض وخت تاسو کراس سیکشن دلته واچوئ په ډیسکټاپ بعض خلک وي کوریډور نه لري چې خالي خط راځي دا اوس زه درښیم چې دا ولې دا رقم راځي هغه سمپل لاین چې کوم تاسو ورته اډ کړی سمپل لاین ته تاسو کوریډور نه دی ور اډ کړی هغه کوریډور نه لري اوس دلته به راشئ انجینر صاحب دا به نه داسې کاشکې دا کراس سیکشن به دلته په ویو کې وښایي ښه او پلان به دلته وښایي موږ به تاسو کراس سیکشن دا که نه د دونه مخصوص کومې نه د دونه دا به انتخاب کې او را بشي ګروپ پراپرټیز ته دلته به ورشئ سیکشن ته دلته به سمپل نه دا د کوریډور شته خو کوریډور سرفیس نشته ځکه چې تر اوسه پورې موږ نه دی ورته ورکړی نو دا به ورته اډ کړئ کوریډور دی اډ شو کوریډور په څه شکل اډ شي درته چې بیسیک شکل یې مه ښایه دا شکل یې ورته بیسیک ښایم چې درته معلوم شي څه رقم ته بیسیک څخه شکل دا به نوي کوم دا دی صفر جمع یو سله 22 دا نه دی کوم دا دی صفر جمع یو سله 22 دی که نه دا دی دا خو 800 وایي صفر جمع 800 خاطر بل هغه خسته نه دا ته موږ تاسو دا چې نه بل هغه ورا کړای دی په دغه کې هغه کې چې تاسو کله په چک ته څه دلته تاسو ګروپ پراپرټیز دلته سمپل لاین دا دی روښانه ده ګروپ چې هغه به خې بل دا لري کنه سټیشن سمپل لاین سټیشن والیو دا له وګوره سمپل لاین نمبر سمپل لاین سټیشن والیو سور سټیشن واغه فرق ده څنګه دا با سی سټیشن یې خسته وي سمپل لاین سټیشن دا دی دا به نو چې مخکې بل شاوه تاسو یو سی وګوره یو سی شو کنه صفر تاسو څو هغه څو دی صفر یو سله 22 دا نو کوم سمپل لاین دی دا کوم دا دی صفر یو سله 22 خام په 2 ځای کې راځي صفر یو سله 22 دا شي دا هغه سمپل لاین خسته دا سمپل لاین خسته نه ها صحیح ده دا دوه ته ورات کو دا چې مخکې موږ چاولم دا له براشه سمپل لاین ګروپ پراپرټیز دلته به ورشئ سیکشن ته سورس دو ته برات کې وینئ چې کومه ته یاد کې هغه ته ځي دا ورته واخله بیسیک اوکې وینئ رو دا په ټارګېټر شی نه دي خستی فقط مقطع خسته ده دا موږ تاسو مقطع ده اوس دا چې ته هر ځای ولې دا ته